دوستانو سلام علیکم. په دې ویډیو کې به تاسو سره زه یو څو هغه سوالونه چې د لیسانس اخیستلو یا د جواز اخیستلو د امتحان په وخت کې راځي هغه در سره کار کړم. هیله لرم چې ستاسو لپاره ګټور تمام شي او تاسو زموږ ویډیوګانې در سره سبسکرایب کړئ. درې سوال مخکې تشریح کړي و، دا څلورم سوال دی. وایي تاسو همزمان د کیڼ لاس د موټر سره څلور لارې ته راورسېدلي. کوم موټر د لومړیتوب حق لري؟ دوه موټران همزمانه څلور لارې ته رارسېږي چې یو یې پر راسته لاس دی، یو پر چپه لاس دی. ستاسو موټر په چپ لاس دی، په ښی لاس باندې دی او کیڼ لاس ته مو بل موټر دی. نو تاسو دواړه یو ځای راورسېدلاست. پر څلور لارې باندې کوم یو موټر باید لومړی تیر سي؟ تاسو درې جواب درکړي دي. تاسو د لومړیتوب حق لرئ. دوهم، د کیڼ لاس موټر د لومړیتوب حق لري. دریم، هغه موټر چې د ګرځېدو په حال کې دی او سترګک وهونکی څراغ یې روښانه وي هغه د لومړیتوب حق لري. نو تاسو به دا انتخاب کوئ چې تاسو د لومړیتوب حق لري، ځکه د څلور لارې قانون داسې دی چې هر چا چې شی خوا خالي وي هغه د لومړیتوب حق لري. چون ستاسې څرنګه چې ستاسې شی لاس خالي دی او هغه کیڼ لاس د موټر چې دی د هغه شی خواته تاسو ولاړاست، نو تاسې د لومړیتوب حق لرئ. داسې موټران راځي، دا وګورئ چې دا یو دلته راغلی دی، یو دلته ولاړ دی، دا یعنې کیڼ خواته ولاړ دی، دا شی خواته ولاړ دی. نو کله چې حرکت کوي دا باید لومړی حرکت وکړي ولاړ سي او بیا وروسته هغه بل ولاړ سي ورته. پنځم، یو شخص کولی سي چې په سرخلاصې وانټ کې سپور سي هغه وخت چې سرخلاصې وانټ لکه موږ تاسې چې پیکاپ ورته وایو چې شاته باډۍ ولري او په هغو کې سیټونه یې وشي چې خلک پکښې کښېني. وایي په هغه کې کولی سي چې سړی ولاړ سي، مګر څه وخت دی؟ دلته درته دغه درکوي سوالونه جوابونه درکوي چې کوم یو ته وایم چې وایي د وانټ شاتنۍ محافظوي څنډې کم له کمه 40 انچه جګې وي. دوهم، د وانټ شاتنۍ ساتونکې برخه یوه چوکۍ ولري چې پکښې کلکه او پیچ سوې وي. دریم، د وانټ وروستۍ برخه امنیتي کمربند ولري، یعنې که په دې باډۍ کې څوک کښېني د دې درې رقمه دي چې یو باید د څنډې 40 انچه وي، دوم دا چې یو چوکۍ ولري چې هغه پکښې پیچ سوې او کلکه سوې وي، او دریم سوال جواب دا دی چې په هغه کې یو امنیتي کمربند هم موجود وي. نو دغه مهم دی چې امنیتي کمربند ولري. که په هغه کې چوکۍ پیچ سوې هم وي، سیټ پکښې پیچ سوی کلک سوی هم وي، بیا هم اجازه نه لري پکښې ولاړ سي. او که محافظوي څنډې 40 انچه جګې هم وي نو اجازه نه لري چې پکښې کې په شا کې سپور سي. دغه وانټ دی، تاسې وګورئ چې د شاته باډۍ ده، دا کله د پوښلې دی سبیر یو پوښ دی دلته ځای لري چې هلته کښېني باندې وانټ موټران دي. شپږم، د لاندې طریقو څخه کومه یوه د عبوري یا تېرېدونکي کرښې څخه د بدلېدو سمه طریقه ده؟ یعنې تاسو پر یو عمومي سړک باندې یا پر لویې لارې باندې روان یاست، غواړئ چې د یوه خط څخه بل خط ته واوړئ. په دغه درو جوابونو کې چې تاسو درکړي دي تاسو کم یو صحیح بولئ چې دا صحیح دی؟ لومړی، د لارښوونې اشاره ووهئ، خپل په شیشو کې وګورئ او وروسته تر کرښې واوړئ. دوهم، د لارښوونې اشاره ووهئ او د کرښې تر اوښتلو مخکې خپل تر اوږو سړک وګورئ. دریم، مخکې د عبوري کرښې تر اوښتلو خپل د لارښوونې اشاره ووهئ او ژر بلې خواته حرکت وکړئ او تیر سئ. دلته دوهم دا یوې چې دی دا به خوښ کړئ، دا به انتخاب کړئ، ځکه چې همیشه چې تاسو غواړئ که ښی خواته وګرځېږئ یا کیڼ خواته بل لاره ونیسئ، بله لیکه ونیسئ، نو تر هغه نه مهم اول باید اشاره ووهئ او د اشارې سره سم باید پر هغه وژه باندې وګورئ. مثلا ښی خواته ګرځئ نو باید پر وژه باندې وګورئ، پر ښی وژه باندې وګورئ چې دې بغل ته مو څوک شته که نشته. که کیڼ خواته ګرځېدلاست نو پر کیڼه وژه باندې به وګورئ چې پر دې وژه نږدې دلته درته بل موټر شته که نشته، ځکه چې دا نږدې موټران ستاسو په هغه عقبنما شیشو کې یا هغه شیشې چې تاسو شا پکښې کې وینئ په هغو کې نه راځي.
دا ویني دا موټران چې تېز شوي دي که احتیاط ونه سي که دوی خپل تر اوږې ونه ګوري دلته په څنګ کې دا ویني چې دی غواړي چې دغه موټر غواړي چې ښی خوا تېر سي دلته بل موټر پسې تېز روان دی نو دغه موټر بیا چې دوی تر څو راوړي دا پکې لګېږي یا دا موټر که غواړي چې کیڼ خوا ته تېر سي که دا کیڼ خوا اوږه باندې ونه ګوري دا موټر نسي لیدلی نو چې دلته واوښتی دلته اکسیډنټ کوي یا ټکر کېږي دا خدای نخواسته داسې واقعیت راځي باندې چې دا بیا خطرناکه دي نن همدومره بس ده تر بلې ورځې پورې مو الله عمل شه ښه ورځ ولرئ بیا بله ویډیو کې تاسو ته نور سوالونه هم درته تشریح کوم خدای په امان